Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Zaim Abdullah Jan Sabir. Program Spini Khabari. Qadarmano de program ke taasu gorai che manga kala siyasi masharan ra gwaadu, kala samaji masharan ra gwaadu, kala da zilli intizamiyena zimawar staasu wlande kenu. او دا غوی مخه ته هغه پښتنې دو کمی چې تاسو په زړه او ذهنونو کې وي د دې پروګرام غرض او مقصد دا وی چې زمنګ سیاسي سماجی مشران او انتظامیا هغه اقداماتو کې هغه سټپس واخلي چې دا غنه ولست سفیده وي نن هم موږ هڅه کړې دا او پروګرام کې یو داسې شخصیت له دعوت ورکړې ده چې دا غي کومه اداره ده او یا د کومې ادارې غي مشري کوي نو دا غي ډایرکټ تعلق هم د ولس سره ده موږ سره نن پروګرام کې میلمه ده انجینیر امیر خان صاحب دوی چیف ایگزیکټیو افیسر دی د ډبلیو ایس ایس سی ایم دا اداره صدا او دا په ست طریقه باندې کار کوي دا زمنګ د نن پروګرام موضوع ده په دغه موضوع به دوی سره خبرې کوو سر تاسو ته ستړي مشي هم پروګرام کې مهرباني جی اول پښتنه دا کوم جی چې ډبلیو ایس ایس سی ایم د ولس لپاره دا پښتنه کوم چې دا څه شی دی او د دوی ذمهواري څه وي بسم الله الرحمن الرحیم ډبلیو ایس ایس سی ایم چې کوم دی دا واټر سینیټیشن سروسز کمپنی ده په مردان کې دا په 2016 کې خیبر پښتونخوا حکومت جوړه کړې ده جی دا رجسٹرډ ده ایز ا کمپنی د سیکیورټی ایکسچینج کمیشن آف پاکستان سره د دې درې کار دي یو د ګندونه راغونډول دي د کورونو چې کومې ته میونسپل ویسټ وایو جی جی دې نه پس زمونږ سینیټیشن اکټیویټیز دي چې کومې ته موږ صفایانې وایو د نالو او د روډونو او دې نه علاوه چې موږ سره کوم د اوبو کوم سیستم دی او کوم خلکو ته هغه اوبو ورکول کېدې مخکې هغه اوبو سیستم مینجمنټ اوس موږ کوو نو دا بیسک درې سرویسز دي د دې کمپنۍ بنیادی دا جوړه شوې ده د یو اګریمنټ د لاندې کومه چې د تحصیل میونسپل اډمنسټریشن سره یو معاهده شوې ده د دې کمپنۍ او په هغې کې خیبر پښتونخوا حکومت ګرانټر دی د هغې چې کوم ایسټ سو سټاف و هغه موږ ته راټرانسفر شوی دی هغه د هغوی سټاف دی او دې سره د کمپنۍ چې کله اسټابلیشمنټ شو د هغې خپل یو مینجمنټ سټاف وي کومه چې دا کمپنۍ رن کوي ټیک سر یو پوښتنه دا چې تاسو چونکې د مردان ذمهوار یې مردان کې دا وخت دا اداره په کوم کوم علاقو کې کار کوي یا څومره یونین کونسلز کې کار کوي په مردان کې چې کوم اربن یونین کونسلز دي دا سوارلس دي او دا سوارلس مونږ ته د دې سرویسز مونږ ته ترانسفر شوی دي د سما اګریمنت د لاندې په دې کې تقریبا سلور لکه او ول زرا خلق دي په دې ته مونږ دا سرویس ورکو دا کوم نی یوازې مردان کې نه ده بلکې د خیبر پښتونخوا په وو ډیویژنو کې انډیپندنت بیلی بیلی کمپنیانې جوړې شوې دي چې چرته ابتاباد په نوم ده بے سواد ته کوهاټ ته پیښور دی ډی خان دی او بنو ده ٹھیک او مردان ٹھیک سر یو ټیم یې اداره ده دا غیم د ذمہواری و او دا او یو ستاسو اداره اله نو کوم دا پښتنو کو چې تاسو کې اوږي کې فرق څه ده نو د دې ځواب بسی اکچولی دا خو ماته ستو منشن کړه چې دا سرویسز به مخکې ټی ایم ای ورکول تحصیل میونسپل اډمنستریشن دا بیا د دې اګریمنټ د لاندې ګورنمنټ په خبر پښتونخوا دا وو کمپنیانې جوړې کړې دا غي سرویسز مونږ ته رااله مونږ ته په اربن ایریاز کې کار کولی دا غي خپل باونډریز دي او په مردان کې دا ما ستو منشن کړه چې دا سوارلس یونین کونسل دي او په هغه سوارلس یونین کونسل کې مونږ دا سرویسز ورکو د سر تاسو سرویس کې او دا غي سرویس کې اسې فرق څه دی یا دا ډیولپمنټ پای کې نه شروعات لې دا چون کې تاسو د موري نه ګورنمنت فیصله کړی دا خو تاسو چون کې ایکسپرت یې نو زکه دا پښتنه کوم چې دا کمی سرویس تاسو ورکوي دا ټیم یې نه شو ورکولې بالکل ورکولې شو جی او سم پډیر زین کې پډ ټاونز کې دا کار کوي خو په میجر اربن سنټرز چې کوم دي یا سټیز چې کوم دي نو پای کې د ګورنمنت د فیصله مطابق دا وشول او دا اسټابلیشمنټو کو د کارپوریټ ګورننس په سټراکچر باندې نور چې څنګه بار دنیا کې کمیانی وي د بوخپل کمپنی وی دغه شانتی په ویسټ مینجمنت کمپنیز بیل دی لکه کراچي کې جوړ شوی د لاهور کې د پندای کې دا نو دا په هغه طرز باندې دا کمپنیز جوړ کړ ټو پروواید بیټر سرویسز چې با څنګه ورک پلیس دی خلکو ته د بیټر سرویسز د لپاره سر تاسو ستریقې کار هم جوړ کړی وي دغه طریقې کار کرا سلک شریک کړي
Exactly, زمونګه د منیجمنت سټاف یې زمونګه د سالیډ ویسټ لپاره یو بیل یو اسسټنټ منیجر یې چې کوم د هغې کوم موږ سره سټاف د هغې دی بیا هغې نه علاوه چې دی زمونږ یو د واټر سپلای اسسټنټ منیجر یې هغه دا مینج کوي د واټر سپلای د ټیوب ویلز وغیره د هغې د اوبو ورکول ټیم په ټیم باندې د هغې نه علاوه چې کوم زمونږ د ډرینیج سیسټم دی په دې باندې کار کول د دې لپاره زمونږ یو بیل اسسټنټ منیجر وي او دا کسان چې وي نو دا هایلي کوالیفاید خلک وي د مارکیټ بیسډ خلک وي او انجینیران وي یا د انوارمنټل ساينسز خلک وي نو دوی دا تجربه لري نو په دې باندې او بیا انټرنیشنلي هم هغې مطلب دی کافي د هغې نظر وي سوچ وي ریسرچ هم پکې کوي سټډیز هم کوي نو هغې سره دا بیټر سروس چې دا به څنګه ښه مینج شي په لږو ریسورسز کې جي ٹھیک سر دې لپاره خو سټاف هم بیا هغه شان په کار دی چې هغه شان کار وکړی شي چې بیټر سروسز ورکړی شي سټاف مردان کې تاسو سره څومره دی او په دې کې یو پوښتنه دام کوم دي چې دې سټاف ته چې کومه سیلری ورکولې کیږي نو هغه ټیکهدار ورکوي که تاسو ادارې ورکوي اگزیکٹلی موږ سره دوه قسمه سټاف دی یو هغه سټاف دی چې موږ ټیکهدار په ترو باندې راغوستی دی او یو هغه سټاف دی چې کوم د ټی ایم اے نه موږ ته ترانسفر شوی دی په ډیپوټیشن راغلی دی نو هغې ته خو ټی ایم اے خپل سیلریز ورکوي موږ ته هغه سیلریز راکوي هغه سیلریز موږ ډسپرس کوو هغې ته ورکوو او ټی ایم اے ته د هغې نه علاوه چې کوم زموږ کانټریکټ سټاف دی نو هغې ته بیا موږ خپل سیلریز ورکوو د دې داسې یو سټرکچر روان دی سر دې کې خو ریوینیو جنریشن هم ضروري سیز دی د دې څومره یونین کونسلز کې تاسو کار کوئ ریوینیو جنریشن صحیح حساب سره څومره کیږي اکچولی موږ چې اوبه ورکوو زموږ چې کوم پایپ واټر دی نو هغه تقریبا 4.5 کنیکشن دی او د هغې نه موږ اخلو د اوبو او د ګنده اوبو په مت کې 210 روپۍ پر منت هغه هم پر اغونولو کې ډېر مشکلات دي زیات تر خلک هغه د سوجې هغه نور کوي او یا زمونږ اوس هغې دپاره خپل سیکشن جوړ کړو یو ټمپرری بیس باندې اوس بیا ریګولر جوړو چې هغې کې زموږ ریوینیو سیکشن وي یا زموږ چې کوم د بیهیویر چینج او کمیونټي سره د لایزان کولو لپاره موږ یو دوه درې کسان هغې دپاره اوس ډیپیوټ کړي دي نو هغه ځي او د دې خلکو سره بار بار نیګوسیشنس کوي او خبرو سره کوي دا بل ورکولو کې نو اوس زموږ د لاس په اتو میاشتو کې تقریبا 100% هغه ریوینیو موږ انکریز کړی ده کمپیئر ٹو دا ادر چکم زمو فائنینشیل ایئرز دی نو اوس دا ریوینیو ډیر لازم ده بیا دا کمرشل انټیټیز چکم دی په دې مین روډو باندې نو دوی ته پکار دی چې خپل هغه بلونه پی کړي ځکه چې که دا ګندونه دوی ته پاتې کېدل یا کله به د ریل پټلۍ په غاړه گزارل یا چرته ارتول نو د دې سره به ډېر زیات ناوسنس کېده په مردان کې او که چېرته ویزیټر ځي په دې طرف باندې نو هغه ډېر زیات فیل کوي چېرې دا څنګه چل دی نو د دې لحاظ سره که هغې خدای لپاره پرایویټ نوکران ساتلي وي نو ډېر ایکسپینسیو پریوزي هغې ته او موږ هغې ته د هغې په ویټ په حساب باندې هغه یو مینیمم چارجز باندې موږ هغې ته دا بلونه کوو نو د هغې سره هم زموږ ریوینیو ورو ورو روانه ده او خلک کوآپریشن کوي خو اویرنس ډېر زیات ضروري دی چې بیهیویر چینج او دا به ډېر ټیم اخلي چې بیهیویر چینج راتلل چې موږ هغه کنټریز لیول ته ورسو اټ ول ټیک ټایم سر تاسو په دې کې د اویرنس خبره وکړه نو اویرنس کریټ کول خلک خبرول دا هم زما په خیال تاسو ذمہواري ده نو د دې لپاره ستاسو اقدامات تر اوسه څه شوي دي ځکه چې بینګ ا جرنالیسټ چې زه تقریبا 4-5 کال نه په مردان کې ما نو زیات علم ماته ستاسو د اویرنس تر اوسه نه دی شوی اگزیکټلی مونږ د دې لپاره یو خو چې کوم ایونټس وي دا نه مخکې مونږ د دې لپاره کمپینز کوو بیا مونږ دا کمپینز مخکې موږ چلولې دي په دې لاست 8 منتھس کې چې مونږ دا کمپینز چلول بینرې مې ځان کړې خلکو ته ویل د روډ په غاړه باندې یا د نهرونو په غاړه باندې چې هر تاسو دا غندونه خپل راغونډوي دي پراپر خپل ځای کې دی نالو ته مارته وي زمونږ خپل ټیمز دي بیا دې نه علاوه مونږ جمعتون ته هم زو چې هغه سره د مولیانو صاحبانو سره مکینو چې هر تاسو دې خلکو ته لګ خامخه د صفای باره کې هم تلقین هغه کوي خو د ډبلیو سی سیم په باره کې هم وته وایي چې دا یو کوم نیدا هغه دا کار کوي نو تاسو دې سره تعاون کوئ د دې نه علاوه په ریډیو ټاکس هم زموږ کیږي ما زه خپل سو ټاکس ته تلم دې نه لپاره مونږ بیا چې کوم نور ټي وي چینلز وغیرہ مونږ ته ویزټس کوي نو هغه هم دغه زموږ لپاره یو اویرنس ذریعہ ده دې نه علاوه اوس چې دینو د اختر ایونت روان دي دې کې مونږ اوس اویرنس اوس په سټارټ کوو ځکه چې اختر کې وزشته او کوم هغه بینر زر ولګو نو هغه د هوا او د سیلې جاکړ د وځي بیا ډیمیج کیږي نو کوشش کوو چې هغه ایونت سره هغه مونږ ډیر جوخت کار شروع کو او چې خلکو ته یاد وي چې هیر نه چې دا کار داسې کول دي ٹھیک سر
یو تنقید دا کیږي چې یاره ډبلیو ایس ایس سی ایم چې کوم دی دا په لکونو روپۍ هره میاشت په اشتهاراتو ورکوي خو د هغې رزلټ نشته دی او څنګه چې ما تاسو ته ووایي چې زه نه یم خبر نو عام سړی په کومه طریقه خبرېږي نو د دې تنقید څه جواب دی ستاسو یار چې مونږ خو په لکونو روپۍ به په اشتهاراتو نه وي ورکړي دومره پیسې خو به نه وي چې دومره په لکونو روپۍ ورکړو زمونږ د سوشل میډیا خپل چې کوم پلیټفارمز دي زمونږ ټویټر دی یا زمونږ فیسبوک دی یا زمونږ واټسایپ ګروپونه دي نو زمونږ د میډیا چې کوم ټیم کس دی نو هغه دا مونږ هغه شان پروپیګیټ کوو او د دې مین چې کوم دی نو هغه فیسبوک دی چې مونږ خلکو ته دا ووایو جی ٹھیک سر سٹاف دفارہ سہولت ہم پکاری دا کار چون کے دا سے دے او د دې خپل سره ریکوایرمنټس دي چې کم سټاف دا کار کوي دا صفائی کوي یا د غزوی تزي دغه د پاره ستاسو اقدامات سي دي یا دغه سټاف ته تاسو څه قسمه فیسیلیټیز ورکړي دې د پاره مونږه د دې یو پراپر یو ګیر ورکړي وي ګیجټس وی پای کې دستانی وی پاره کې زمونږه یو غټ ډنګری وی چې کوم ډرین څخه دن نه کوزیږي د دې نه علاوه زمونږ خپل کمپنی خپل یونیفارم دی د دې نه علاوه مونږ د هلمټ یې ورکړی وی نو د مونږ د دې سره بلکې د دې سره هغه غټ بوټان دي امول مونږ هغه استي ورکړی وی ځکه چې مونږ د خپل سټاف او چې کوم هیلت دی هغه او سیفټی دا هغه پرایم ریسپانسیبلټی دا چې زمونږ کس نه جوړ نشي زمونږ کس په داسې پریکس د وجې یا د داسې ډرینجز مټیریل په وجه باندې یا په ډرین کې دننه د ګیسز وغیرہ بعضې وخت کې سی ورځې پای کې ګیسز وي د هغې د وجې مونږ ډېر زیات احتیاط کوو په دې باندې او دې نه علاوه زمونږ یو ایوارډ سیستم هم شته چې زمونږ زه کله داسې ووینم چې زما یو سټاف په ډرین کې دننه ډوب ولاړ دی نو زما ته هغه ته زه خامخا سه انعام ورکوم را غواړم یې هغه سره کینم ځکه چې دا کار ډیر ګران کار دی خدا مونږ ته کول دي د کم نیته دا کول دي ٹھیک سر د اجرت خبره چې مونږ کو څنګه تاسو دغه د صحت خیال ساتئ نو دغه سه بیسیک چې کما پی وی اغم هغه په کار د کم چې ګورنمنت اناونس کړی دی یو مزدور د پاره ستاسو سیلریز په دغه بنیاد برابر دي کنه بالکل جی زبنګ چې د ګورنمنت کم پالیسی وی او دغه چې کم مینیمم ویج غي مقرره مونږ غاین شو ورکو او خامخا ورکو جی ٹھیک اکثر دا یو ګیلم کیږي چې را د سټاف کمی موږ سره کار ډیر وی سټاف کمی بلدیاتی الیکشن هم را روان دی په دې کې به بیا په هر ویلج کونسل پورې ناظمان وی اغه ته بیا اکثر کسان په کاری خلک دغې نه ډیمانډ کوي چې را عدالت صفائی نشته موږ ته څوک رو غواړي نو کتا سوتا اغه د طرفه ډیمانډ کیږي چې موږ ته سټاف فکار دی دلته صفائی د پاره نو اغه د پاره تاسو سره سټاف انف دی کنه بیا به غیله خپل پلانینګ کوي په دې وخت کې زمونږ سټاف چې موږ څومره هغه موږ په یو پر کیلومتر یا 100 اف میټرز په حساب سره هغه ډیسټریبیوټ کړی وي چې دا یو کس په دور نه لای صفه کوي دا غی نه علاوه زمونږ یو خپل پلان وی پای کې موږ سره تقریبا 550-40 کیلومتر ډرین دی په مردان کې نو دا موږ په دې مینیمم سټاف باندې دا موږ د دې یو پلان جوړ کړی وي چې دا یو سرکولیشن کې بتاویږي او دا بیا شپږ میاشتې کې باید نمبر راځي پاتو میاشتې باید نمبر راځي او دا موږ صفایا کوو نو دا موږ خپل کار په دې خپل پلانز باندې خامخا عمل کوو او پلان خدا سوي چې یو لایو ډاکومنټي او وخت سره سره کې خدا سي ارجنټ نیډز یا ارجنټ ضرورت راشي یا بلاکیجز راشي نو موږ خامخا رمی کوو موږ خپل کمپلینټ سنټر دې زموږ کمپلینټ نمبر دی او پای باندې زموږ کمپلینټ راځي پای باندې بیا زموږ چې څومره کمپلینټ سي حل شوي دا غي خپل یو انالیسس کیږي دا غي رپورٹ منتلی جوړیږي نو موږ د خلکو سره خامخا چې کال موږ تراشي وی هیو ټو ریسپوند ټو دیټ کال خو زموږ د دې علاوه مطلب دا چې هغه په ایمرجنټ نیچر باندې وی چرته کې بلاکیج کې دي شي دا یو سیستم دی د کې پای بلاک شي زمونږ هو تاسو په تر پلاستیک په نیرونو کې په نالو کې غورځو بالکل د سارو لریم په نالو کې غورځو دا غي کم خاصنه یا دغه دی اغم په غړینو کې زمونږ غزي اب لا کیږي او راتلی شي دا د دې لپاره لکه بیا د اویرنس او د خلکو ریسپانسیبিলিټیز دي ک ګورنمنت یا کمپنی سور ریسورسز ولګي جي دا کم دي ټیک خلکو ته ټیک زما خو دا درخواست یو تاسو ته مهم چې مونږ ته پکار دي چې مونږه اغه داغه دغه کو کنه چې لکه او جی بالکل زموږ سره دا کنټرول کو د خلکو په تعاون سره دا سه بده کوم پوره ودا سیستم دا سه مونږه پکې پیسې انجکټ کوو
داو چلو بالکل سر څنګه تاسو وینئ نو دغه انفرادي تور د هر چا خپل خپل ذمہواری دا چې هغه تر سره شي یو دماغ لو د مینه پس راشو ان شاء الله به نور خبرې کوو نور پښتنې بس تاسو مخې تک دو قدرمنو انجینیر میرخان صاحب را سره مل مره یو دماغ لو د مینه پس تاسو سره شریکی جی قدرمنو یو ځل بیا تاسو ته ستړي مشو يم پروګرام سپینی خبرې او نن موږ خبره کوو د ډبلیو اس اس سی ام په ذمہوارو باندې انجینیر امیر خان صاحب را سره مېلمه ده سر د صفاو بو اکثر ایشو را مخې ته کیږي چمتار علاقه کې ریسنتلی سکی سونه راغلی چې د صفاو بو ایشو دلته د دې لپاره ستاسو ذمہواری سي دی او د دې لپاره ستاسو اقدامات څه شوي دي ما هوجی تاسو ته مخکې نه عرض وکړو چمتار ایریا چې دا زمونږ د دغه نه بهر ده دا رورل کې ده یونین کونسل دی زمونږ چې کوم په اربن کې موږ یو زمونږ د دې خپل ټیسټونه کوو شپږ میاشتې پس کال کې موږ دوه پیرې او په ضرورت په بیس باندې هم موږ کوم ټیسټونه کوو د پی سی آر ډبلیو آر نه کوو د پېښور یونیورسټۍ نه کوو انجینیر یونیورسټۍ نه کوو نو دا موږ ته هغې ټیسټونه کوي په سورس باندې زمونږ څومره ټیوبویل دي وایي شتیش ټیوبویل دي هغه ټولې صفاو بدی ٹھیک په زینو خلکو خپل کنکشن کړی دی خپل بورونه کړی دی داغي په ځای باندې موږ ټیسټ کړی داغي وبو 50% خراب دی خپل چې کوم وبرو باسي صحیح دین علاوه چې زمونږ وبو په پیپونو کې تیریږي نو دا انډر گراوند پیپونه دي بعض وخت ډیر زاړه وي هغه موږ ته رپورٹ کیږي چې غلط لیک شي نو آی یا چرته کې کنټامینیشن یا پکې ګندګی رانه نه وزید بهر نه نو هغه هم موږ ته بیا رپورٹ شي چې کوم رپورٹ شي چې دې کې دا ټیسټ ریزلت خراب روان دی نو موږ بیا کوشش کوو هغه پایپونو پسې سپړو چې دې ته موږ د پایپ ریپلیس کړو دا چرته نه دی کې ورته د بل ځای نه اوبران نه وتل کیږي نو دا چمتار ایریا خو موږ سره ده نه چې په کار کې خپلې اوبه ټیسټ کړي او بیا ډیپ لاړ شي جی چمتار تپوس ما دا و کوڅه کې د کیسونه راغلی نو چونکه ستاسو ایریا نه ده خو ما د خپل کوېسچن سره دا لینک کول نو دغه وجه ما دا وکړو بل جی تاسو د بیټر سرویسز د پاره نو کې څنګه چې تاسو وی موږ سره ټیکنیکلی داسې سہولیات شته چې په هغه باندې موږ بیټر سرویسز ورکو بهر هیوادونو کې تاسو ته ډیره پته چې تاسو انجینیر یو د یو ادارې ذمہواري د کچرې نه هغه داسې فروټفل سیزونه جوړای چې د معاشري بیا په کار راځي د دغه لپاره ستاسو صاحب پتی عملی شته یا په دغه تاسو کار کوي او جی دا د دې نه ډیر سیزونه جوړې دي شي خو موږ سره اوس په مردان کې مونګه یو انټیګریټډ ریسورس ریکوري سنټر جوړ کړی دی هغه چې کوم دی نو زمونګه دا ګاډي یو ګاډي هغه لپاره مونږ ډیبیوټ کړی دی سپیشل چې دا ګندر اوچته دی خار نه او هغه راوړي الته کې زمونګه فیسیلیټی دا الته کې هغه په مختلف باکسز کې چولې کیږي او یو 45-49 د 60 ورځې پورې آی کې پروسس کیږي دا غي ټمپریچر چې کیږي پای کې چې کنورژن څنګه کیږي انیروبیک کار پکې څنګه روان دي نو هغه سره مونږه تقریبا دا روزانه 15 ټنه کچره راوړو او هغه پروسس کول تکي او دا غي نه مونږه تا کمپوست جوړيږي چرته چې مونږه او توایو ارګینیک سره هغه سره چې کوم دنو هغه بیا پکاريږي د خلکو ته د بوټو د پاره د سبزیانو د پاره چې ارګینیک فارمینګ کوي او د فرټیلایزر په ځای باندې او دا غي سره پرایم مقصد دا غي سره هغه دا لري چې دا کچره مونږه ډمپ نکو په ګراوند کې جی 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 دا مونږه د ازمکه بچت کو ځکه چې دا خصوصي نه سي روزانه په وردان کې تقریبا مونږه 160 ټن والے 180 ټن کچره راوچتو د لاو شان سپیس هم پکاره او جی او نو کچې دا 15 ټن ته زه د روزانه را کمو ما نو دا زغه سپیس بچ کم ځانته بالکل یو چې دې ګن نه کمی وبل لاندې زی لاندې واټر ټیبل خرابای اغم دی 15 ټن پوهځو باندې ما بچت کو د دې نه لاو چې دې کم ګیس جوړیږي او انوایرنمنت ته سپیس دغه ته زی دا ایئر تا اغم کنټامینیټ کیږي ما اغم بچ کو انوایرنمنټل امپیکټس ته وګورو او هیلث امپیکټس ته وګورو نو زمونږ چې د دې سره سره زمونږ پرایمری چې کوم د دې مقصد تاسو ته ما بیان کو جی جی هغه کچرا چې موږ د میاشتې 160 ټن راوچتو او په ورځ کې زه 5 ټن کنورټ کوم جی جی نو نه زمکه ته پرېږدم نه داغه هوا ته نقصان رسوم او نو اوبو ته نقصان رسوم نو په میاشت کې زه 150 ټن
بچت کم صحیح مطلب 102 میاشتي یوی ورځی کچرا ز گراوند تن ورکو ٹھیک نو ما دیوی ورځی غون دا بچت دین علاوہ دا پټیر لاسٹ سکیل منی کنورژن کیږي د دې کې بس اگریگیشن کیږي پلاستیک تی بیلیږي با الومینیم تی بیلیږي اوسپنه تی بیلیږي دا یو پروجیکټ د خیبر پختونخوا حکومت د 15 زلو د پاره او ڈبلیو سی سی د پاره دی چې هغه به دا پروجیکټ اوس په ډیزاین فیز کې دی بلکې اوس اپروول ته لاړل هغه ډیزاین شوی دی پای کې به تقریبا د شپیتو ټن نه والی اتیا ټنه پورې دا کچرا کنورټ کیږي او چې کوم دغې نه سم نه جوړیږي بیا به ځي هغه ډمپنګ ته نو موږ به دا مطلب د دې دا دی چې زه د خپل ډمپنګ کنټرول کړم او د ځمکې نه ځمکه بچت کړم ځکه چې څه موده پس د ځمکه ماته بیا نه ملاویږي سر په مردان کې سلاټر هاوسز هم ډیر دی او بیا پکې کم چې اوپن دی نو دغه باره کې شکایتونه هم ډیر زیات راځي نو دغه اختیار تاسو سره شته کشتنو تر اوسه په دغه کې تاسو کړی دی او چې دا یو غټه مسله ده زمونږ د پاره د ډیر زیات ویسټ جنریټ کیږي د لری وغیرہ د هغه هغه چې کم خاشنه وغیرہ چې راځي هغه زمونږ کنټینر ته راځي او هغه ډیر زیات وي جی جی دا زمونږ ذمہواری کې د دوی کنټرول چې دی نو دا د ټیم سره دی او موږ سره د صدا سي اختیار نشته دی بهرحال زمونږ ما مخکې ریکوست کړو په سیکرټریټ کې چې دا دی ریګولیټ کړی شي ځکه چې د دې نه موږ ته اکثر زمونږ ډرینیج سیستم بلاک وي او کمپلینټس ډیر زیات راځي نو دا په کورونو کې زیات تر دوی لالي کوي او هغه بیا هغه ټول نالو ته راځي نو دې لپاره بیا دا زمونږ د سیستم چې دا برډن شي ان کیس پای باندې فلو صحیح نه وي هغه بیا په ځینو پوینټونو باندې په نوډز باندې هغه بلاک شي جنکشنز باندې بلاک شي خو ذمہواري د ټیمې ده او خو داغي ریګولیټ کول لاغه د ذمہواري داغي پر ویو کې راځي زمونږ کې ناراضي جی ناراضي سر مونږ خو معاشره کې دوه قسمه خلک دی یو هغه چې په خبره پويږي یو هغه چې هغه پويږي د زور یا مطلب سختی به کې تاسو سره کڅوګه دا ریوینیو چې کومې طریقې ته تاسو جنریټ کوي هغه پیسې کاغی نه مني مطلب ټیکس چې کم دی یا هغه سره خلاف ورزي کوي نو د دې تاسو سره سپاور شته کنشته یا د دې لپاره به تاسو فردر څه کوي یو خدای چې دا د سرویسز په مت کې پیسې ورکول دي لکه زه د یو سٹور دی دا غینه هغه کچرا روزانه او چتوما جی جی نو هغه د دې وجه چتوما چې دا زه پراپر زیته وسم کنی نو دې بدل ته دم کوي بیا هغه د پاره په کار د چې دې 200 300 400 دا هغه په هغه کچري په وزن باندې دا جی جی مونږ یو استیمیټډ لګول استیمیشن کړی دی په کار چې دا هغه پیسې ورکی کڅوک نو ورکی مونږ پای پسې بار بار د خپل ریوینیو ټیمونه او دا غینه علاوه چې کوم زمونږه د لایزان د کمیونټي سره د خبرو اترو ټیم دی هغه مونږ بار بار ولېغو او هغه په خبره باندې پویو او خلک پویږي کوشش کو چې مونږه دا سرویسز چې دینو د دې خامہ خاصه معاوضه د خلک ورکې زکه چې هر یو دکاندار خامہ خا د صفایي د پاره یو سٹور والي او کس په هفته کې یو پیرا یا دو پیرې راغواړي هغه ته 300 روپے خو خامہ خا ورکې بالکل همداسې نو بیا به دا غنوري چرتا ٹھیک دا زمونږ ګاډي راځي به کم نه او دا به چته دا پراپر زیته وړي کچري دا مونږ داسې پریدو ان اٹینډډ نو دا خو بیا یو دریاب به جوړ شي نو یو ورځ کچرا کپاتې شو 160 ټن او دوی مې ورځی تا د دې به کلیر کول ډیر ګران کار دی بعضی موقع دا سی جی چې هلته ستاسو سپیشل ډیوټي وي ستاسو د ادارې څنګه چې اوس غټ اختر را روان دی نو دې د پاره بیا یو منصوبه بندي په کار وي که د انجینیر امیر خان صاحب نه دا پوښتنه وشي چې ستاسو پلانینګ سره د لوی اختر د پاره اگزیکټلی جی رواني دا اختر د زمونږ ډیر غټ ایونت وی دی معنی ډیر زیات ډیپلویمنت زمونږ کیږي مونږه په دې معنی چې څومره زمونږ سټاف ته هغه وا ایکسترا ډیوټي کوي ډیوټیانی چې کمی دي نو هغه وا لازم وي چھوټیانی منسوخ دي نه به کوي چھوټي سو کو دا غی نه علاوه په دې معنی تقریبا 650 کسان مونږه ډیپلویمنت وکاو په دې کې تقریبا 850 ګاډي دي دا به کې ډیپلوی وي او دې لپاره مونږه سلور زونه جوړ کړی دي او یو دوا ترانسفر سټیشنز مونږ جوړ کړی چې دا دغه نړۍ جمع کیږي غلط نه بیا مونږ جوړو او هغه بیا مونږه خپل سایت ته رسو نو دا به مونږ درې ورځې دا اپریشن وي او دا به د شپې له صبح جو پوری یو له صبح جو پوری سو پوری چې دا ورځې ګن مونږ کلیر کړی نه دا مونږ کو په مردان کې مونږ ایکسپیکټ کو چې تقریبا 2700 ټن به مونږه
دا اوچتاو ډیر مننه سر تاسو پروگرام لټیم راک قدرمن وندن را سره په سپینو خبرو کې انجینیر امیر خان صاحب میلمو دوی چیف ایگزیکیوټیو افیسر دی د ډبلیو ایس ایس سی ایم په دې پروگرام کې موږ کوشش وکړو چې تاسو ته د ډبلیو ایس ایس سی ایم باره کې معلومات درکو تاسو خبر کو چې د دوی ذمہواری څه دي خو د دوی د ذمہوارو سره سره زمونږ هم دا ذمہواری جوړیږي چې انفرادي طور مونږ د مردان د ښکلا او صفایي لپاره خپل کردار ترسره کوو چرته چې حادثه یې د الله په نام